یو ورځ یو ډیر هوښیار وزیر د پاچا په دربار کې دغه وزیر به د هرې ستونزې حل لاره درلوده او پاچا به له هغه څخه د مشورې پرته هیڅ لویه پریکړه نه کوله. د همدې له امله نور درباریان د وزیر څخه حسد کاوه. یو ورځ پاچا وزیر ته وویل ته ډیر هوښیار یې خو ستا زوی بې عقله دی او هیڅ عقل نه لري. وزیر ته دا خبره بده ولګېده او ویې پوښتل بادشاه حضور ولې تاسو داسې وایئ؟ تاسو ولې فکر کوئ چې زما زوی بې عقله دی؟ پاچا وویل هر سهار چې زه د خلکو د حال احوال پوښتلو لپاره بازار ته ځم ستا زوی هلته وي. زه هره ورځ ترې پوښتم چې زر او سپین زر کوم یو زیات ارزښت لري او هر ځل ستا زوی وایي چې سپین زر ډیر ارزښت لري. دا خبره چې درباریانو واورېده ټول وخندل او وزیر ته ډیره بده ولګېد. وزیر پرته له دې چې څه ووایي نیغ کور ته لاړ او خپل زوی ته یې ویل زر او سپین زر کوم یو ډیر ارزښت لري. زوی سمدستي ځواب ورکړ پلار جانه زر ډیر ارزښت لري. وزیر بیا وپوښتل که ته پوهېږي چې زر ډیر ارزښت لري نو بیا ولې هره ورځ پاچا ته غلط ځواب ورکوي او وایي چې سپین زر ډیر ارزښت لري؟ زوی ځواب ورکړ پلار جانه هر سهار چې پاچا بازار ته راشي ما ته راشي او زما مخې ته دوه سکې کېږدي یوه د زرو او بله د سپین زرو. بیا راته وایي غوره سکه واخله زه د سپین زرو سکه اخلم او پاچا خان دی اوځي. وزیر بیا زوی ته وویل ته هره ورځ د سپین زرو سکه اخلي خو نن ټول درباریان زما په زوی پورې خاندي. زوی خپل پلار خپل کوټې ته بوت یو صندوق یې خلاص کړ چې له سپین زرو سکو ډک. وزیر حیران شو او یې پوښتل دا دومره سکې له کومه شو؟ زوی ځواب ورکړ پلار جانه د هغه سکې دي چې پاچا راکړي. هغه ورځ چې زه د پاچا پوښتنې ته صحیح ځواب ورکم او د زرو سکه واخلم نو پاچا به بیا دا پوښتنه وکړي او زه به هره ورځ د سپین زرو سکې ترلاسه نه کړم. پاچا ته خوند ورکوي چې زه د سپین زرو سکه اخلم او وایم چې سپین زر ډیر ارزښت لري. هغه خاندي او بیرته ځي پرته له دې چې ډیر فکر وکړي. زه نه غواړم چې د یوې زرو سکې لپاره خپل ورځنی عاید بایلم. وزیر چې دا واورېدل د خپل زوی پر هوښیارتیا ویاړلو او پوه شو چې که څه هم خلک د هغه زوی بې عقله بولي خو د زوی عقل داسې یو څه و چې یوازې هوښیار خلک یې درک کولی شي. اوس که به چا د وزیر زوی ته بې عقله ویلې نو وزیر به مسکا کوله او له ځایه روانېده. دوستان تاسو به لیدلی وي چې ځینې خلک کوچني کارونه کوي خو ډېره ښکاري او ځینې بیا ستر کارونه کوي خو هیڅ یې نه ښکاري. که تاسو پوهیږئ چې ستاسو کار سم دی نو دا مهمه نه ده چې خلک تاسو ته بې عقله یا لیوني وایي. نړۍ اکثره هغه کسان لیوني بولي چې نه پوهیږي. که تاسو غواړئ دا کیسه نورو خلکو سره شریکه کړئ نو د ویډیو لایک کول مه هېروئ. زه به بل ځل له یوې بلې کیسې سره راشم نو صبر ولرئ شکر ایستل مه هېروئ او په ژوند کې مخ